کمشنر ملکن ڈویژن شوکت علی یوسف زئی تیره ورځ د سیلاب نه متاثره علاقو دوره وکړه. په دې موقع مټ او خوځښله کې د سیلاب نه متاثره علاقو جایزه واغسته او متعلقه ادارو ته امدادي کارونو کې تیزی راوستو هدایت هم وکړو. په دې موقع ایسی مټه، عبدالقیوم خان او نور چارواکي هم موجود وو.